انسانانو لپاره ذهن کې دا مسله ده چې په ټوله دنیا باندې به اسلامي نظام، په ټوله دنیا باندې به اسلامي خلافت، هغه کله راشي؟ څه وخت به دا راشي؟ قرآن جمع سنت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې دپاره یو 15 امور ذکر کړي دي. اول چې کله عقیده د توحید لري انسانان وي، دویم چې کله دا نیک عمله انسانان وي، دریم چې کله دوی صبرونه کوي، او څلورم چې کله دوی یقین لري د رب العالمین په خبرو باندې، پنځم چې کله دوی د محمد رسول الله د سیرت پسې رواني، شپږم چې کله دوی د رسول الله د صحابو د سیرت پسې رواني، اووم چې کله دوی د ګناه نه توبه وباسي، اتم چې کله د بدعت نه په کامله معنا باندې ځان راټول کړي، نهم چې کله په دوی کې استعداد معنوي پیدا شي، لسم چې کله په دوی کې استعداد ظاهري پیدا شي، یولسم چې کله استعداد معنوي ظاهري دا دواړه پیدا شي، دولسم چې کله انسان د زراعت نه لاس لري کې او صرف جهاد نه متوجه شي، دیارلسم چې کله د مسلمانانو مابین کې وحدت د کلمې راشي، څوارلسم چې کله انسان میلان ونی کې دې دنیا له، پنځلسم چې کله هغه صفات پیدا کړي چې کوم د مؤمنانو مابین کې دي، او خالص یو سړی جهاد د اعلی کلمت الله عز وجل کوي.